الله ونعم الوکیل. دا وایي ولې دام خدم دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی دجال برازی دنیا با گمراہ کی. دجال براشی پیسے با خلق لا ورکی کر دنیا خلق لا پیسے با ورکی دولت با ورکی دا طول خلق با ورپسی چه سو کی او نمانی اغا با پیسہ ختم شی لالا بشی اوگی با پاتی شی. اللہ رسول مونگ با اوگی شو کاغا وقتی یوسف یو النبی علیہ السلام سے فرمائی وی چه سوک اوگی شی دجال تے ارس یوسی دے دے وی سبحان اللہ پا سبحان اللہ بے اللہ مڑائی. سبحان اللہ نہیں گورو تسبیح شو سبحان اللہ دا لوگا بندر دی پا سبحان اللہ با دے مڑی دعوی تاسو. نو گورا دجال چراشی دنیا با گمراہ کی وی اللہ رسول پا سبب بچ کے گی. دا خلق وی دی دی وی چی حسبی اللہ ونعم الوکیل یا حسبنا اللہ اللہ منگ لکافی دی ونعم الوکیل اللہ زمون کار ساز دے. دا خدای پاک نکار سمون کے بل ذات نشت دے. دعوائے نو یو صدقہ شوا استغفار تسبیح حسبنا اللہ ونعم الوکیل دعوائے دا دم شو دم او دریم دا